انګلیش زده کول غواړئ هغه هم د انګریزانو نه د انګریزانو په شانتې چې په دې کې به تاسو ته هیڅ قسم د ګرامر یا د ګرامر تسرول هیڅ قسم ضرورت نه وي بغیر د ګرامر نه بغیر څه د سپیلنګ میسټیک نه به تاسو د انګریزانو په شانتې ریل انګلیش څنګه زده کوئ نو هم ما نن ستاسو دپاره سټارټ واخیستو د انګلیش په ډرامو باندې د انګلیش په فلمونو باندې چې د هغې شارټ کلیپس به زه ستاسو سره دلته کې پلی کوم او په دې کې چې کوم کنورسیشن کوم ته یو بل سره دوی دا خبرې کوي نو په هغې به زه تاسو ورډ بای ورډ پوه یم په سنټنس باندې په هر یو دغه باندې ښه ډیپلی پوه کوم به ټیک ده د دې سره به یوازې ستاسو انګلیش نه بلکې ستاسو د اورېدو صلاحیت چې دی هغه به ورسره هم ډېر زیات سترانګ شي د سپیکینګ دا کوم سکل چې دی دا به ورسره هم ستاسو ډېر زیات انهانس شي او انګلیش به ورسره هم ښه ریل انګلیش به زده کوئ ټیک ده نو کوم چې کوم سنټنس کوم دا چې راځي په هغې به زه تاسو له پریکټس هم در کوم هغه زما سره وایئ هم او په دې په مطلب به هم ځان پوهه کوئ او بل دا انګریزان چې کوم ریل خبرې کوي کوم ریل انګلیش وایي نو هغه چې تاسو اورئ د هغې سره به ستاسو دا غوږونه څه دي دا به ورسره ټرین کېږي هم ټیک ده نو راځئ داسې حساب کوو چې سټارټ پې اخلو په دې ایل ای ټي باندې چې کوم موی دا کلیپ لګېدل کومې ډرامې ده دا به زه ستاسو سره پلی کوم په دې کې چې څه قسم دغه راځي هغې باندې به زه تاسو پوهه کوم بل دا چې دی که نه آی تھنک دا کیمرا لږه لرې ده ته دې دغه نه که نه نو یو خو زه دې کیمرې ته هم مخې ته یم د ایل ای ډي تاسو ته که څه صحیح په نظر نه راځي خو داسې حساب کوم دا کیمرا ورته لږ شانتې زوم کوم او لږ شانتې تیزه ورسته کېږم چې تاسو ته د سکرین پول په نظر راشي د کومه جنۍ چې ور روانه ده که نه دغه ځای کې یو اواز دې جنۍ ته وکړی شو دې هلک ورته وکړو وایي کلیا دا هلک خو لا اوس په دې سین کې نه دی خو اوس به مخامخ راشي ټیک ده دی ورته کلیا دا کلیا چې دی که نه دا ته د جنۍ نوم دی ټیک ده دا هلک ورته اواز کوي وایي کلیا هو اوس ګورئ دی هلک ورته یو ځل بیا ووی هی کلیا هی کلیا ټیک ده نو دلته کې دا هی څه دی دا موږ د اټینشن دپاره استعمالو یو کس دهان چې دی هغه خپل طرف ته متوجه کولو دپاره موږ استعمالو اکثر موږ د پښتو کې هم وایو هی ندیم اکثر چې موږ چاته داسې اواز کوو که نه نو موږ څه هغه هی پکې هم استعمالو نو دا ورته اول اواز وکړو دې جنۍ ته وایي کلیا خو هغې څه خیال دا ورته ونه کړو نو دی ورته اوس څه وایي هی کلیا ټیک ده اوس مخې ته ځو ګوره دا هلک اوس څه وایي یس ډیټ کلیا یس ډیټ کلیا او کلیا ته ته یم دا جنۍ اوس هم کنفیوز ده چې دا ما د اواز کوي که بل چاته نو هغه هلک ورته وایي یس او ډیټ کلیا تا ته یم کلیا اوس تاسو په یوه خبره باندې ځان پوهه کوئ دلته کې دا ښه ده چې رایاده مې شوه دا موږ ته انګلیش ولې ډېر زیات ګران وي د هغې مین وجه دا وي که نه موږ همیشه ته هر یو ټکي لفظي معنی ګورو او بس چې په کوم ځای کې موږ ته یو ټکي معنی یاده کړه خو چې په کوم ځای کې هم هغه ټکی راځي بس صرف هغه یوه معنی ذهن ته راولي چې د دې دا مطلب دی نو بیا په هغې باندې پوهېږو نو د هر یو ټکی چې دی که نه د هغې په یو ځای کې یو شانتي مطلب په بل ځای کې بل شانتي مطلبي ټیک دا په انګلیش کې داسې ډېر زیات الفاظ دي چې هغه په یو ځای کې یو شانتي تاله مطلب درکوي بل ځای کې بل شانتي نو ته به په یوې معنی پسې نه ګرځې ټیک ده په یوه معنی باندې به یې دغه نه درکې هغه به یو ځای کې یو شانتي بل ځای کې به بل شانتي د هغه ځای مطابق مطلب به ترې اخلي نو ته به بیا ډېر زیات ښکلی به پرې پوهېږې ټیک ده او زما سره داسې ورو ورو ځو تاسو به ډېر زیات لرنینګ وکړئ آی تھنک په دې سنټنس باندې پوه نه شوئ که زه لږ په سپیډ یې ووایئ که نه یو ځل بیا واورئ اوس په پې څه پوه شوي او که نه یې زه درته وایم اوس په پې تاسو پخپله پوه شئ ده ووی I'm in some trouble here تاسو بیا واورئ I'm in some trouble here نو په دې کې اوس د الفاظ څه دي دا دلته یو بل سره داسې کنیکټ کړو نو ځکه پې تاسو نه پوهېدئ نو اوس ګوره زه چې تاسو ته سپریټ ووایم بیا پې په اسانه پوه شئ دا دی I am in some trouble here د ډایرکټ څه ووایي I'm in some trouble here نو اوس د دې فقرې ته پوهېدو نه مخکې په دې کې داسې کانټریکشن دا دي چې هغه هم تاسو په دې باندې پوه کړم چې ستاسو د فلوینسي ورسره هم سپیډ اپ شي ټیک ده او بلکې د دې دا مطلب چې دی هغې باندې بیا هم تاسو مخې ته پوه کوم په دې کې استعمال شوی دی آی چې دی په اوله کې وایي I am in some trouble here اوس دا آی چې دی که نه د دې درې شکلونه دي درې پامه دي
یو د سترانګ پام دی یو د انټرمیډیټ بل د پول ویک نو زیاتره انګریزان چې دی هغه زیاتره فوکس په پول ویک پام باندې ورکوي او موږ چې په خپله وایو موږ دا سترانګ پام څه دی هغه ډېر زیات وایو موږ وایو I am in some trouble here چې موږ له ښه سم زور نه ورکولی که نو هغومره موږ دا ټکی نه پرېږدو نو موږ وایو I am some trouble here نو تر دې د وجې نه زموږ فلوینسي هم ډېره زیاته ډاون کېږي او دلته کې ده څه ووې د هغه پول ویک پام استعمال کو ده وی دا I په ځای څه وی I'm in some trouble here بل انټرمیډیټ دی هغه I نه پول I نه پول خو I am in some trouble here بل I am in some trouble here I'm in some trouble here نو که چېرې تاسو هم دا ویک پام ډېر استعمالوئ نو ستاسو انګلیش به بیا ډېر سپیډ اپ ټیک ده اوس ګوره I'm in some trouble here اوس په دې کې ته د I نه علاوه وروسته دې خوا ته د M او N I M N نو د اوس دا ام ان چې دی که نو دی ته یو بل سره هم کمباین کړي ګورئ دا ای ام ته دې نه څه جوړ شي ام او آی ان ان نو دا دواړه یې را کمباین کړي نو په دې کې بیا دا اوله کې دا ای چې دی ته د ام نه مخکې دا ای مکمل طور پر په دې کې سایلنټ کړلی ځکه چې په اوله کې موږ دا آی استعمالو که نو هغه هم په ویک پام کې دی هغه ته اغوښتی دی نو دلته کې بیا دا بل ای چې دی هغه بیا نشي استعمالی ډایرکټ داسې امین ډایرکټ بیا داسې راځي نو بیا دا ام یوازې پاتې شو دا ام او آی ان دا چې بیا کمباین کړل نو دې نه څه جوړ شو من ټیک ده تا به چې دا من پکې څه ټکی دی چې اوس ته ما ته داسې ریټن پام کې نه وی لیکلی تا به من نه بل مطلب به ورته وایي چې بل څه ټکی دی خو نه دا د کنټرکشن استعمال کړي نو هغې کې بیا دا داسې قسم الفاظ جوړېږي ټیک ده اوس دې ته ګورئ امین تا څنګه وی آی ام ان نو آی ام ان چې وی هغه بالکل بیا مزه نه کوي او زموږ فلوینسي ډېره ډاون کېږي خو ډایرکټ به تاسو وایي امین بیا دی سم ټربل هیر ټربل د ټربل مطلب دی پرابلم ټربل وای پرابلم ته مسلې ته مشکلات ته ټیک ده نو دی وای امین سم ټربل هیر ماته لږ شانتي مسله ده دلته امین سم ټربل هیر دلته کې ماته لږ شانتي مسله ده دې جنۍ ته دی لګیا دی مخکې ته نوره خبره کوي تاسو به اوس په ټوټل کانسیپټ باندې پوه شئ ټیک ده ټوله خبره واورئ Can you help? او ده څه وایي امین سم ټربل هیر کین یو هیلپ وایي ماته لږ شانتي مسله ده په دا کښتۍ څه ده دا هلک دې کښتۍ خواته ناست دی دا کښتۍ لږه ورانه شوې ده نو دی وایي په دې کښتۍ کې لږ شانتي مسله ده آیا ته زما مدد کولی شي کین یو هیلپ نو اوس ګورئ ته دې جنۍ ریسپانس ګورئ چې دا ورته څه وایي I don't think so. ګورئ په دې ځای کې دا جنۍ څه ده دې نه صفا انکار ورته وکړو او نه یې ورته صفا ښه ووې دې څه ووې I don't think so ته دې مطلب ده ګورئ که دا مدد وکړمه ستا نو صفا چې چاته مونږ انکار کوو ډایرکټ نو چا یا مدد دا کې یس لکه مونږ داسې صفا یا انکار یا دغه خو دې هغه نیمګړې شانتي خبره وکړه دی ورته وایي I'm in some trouble here can you help وایي ما ته لږه مسله په دې کښتۍ کې راغله آیا ته زما مدد کولی شي نو دا جنۍ ځان سره سوچ کوي دا په خپله د کښتو په دې دغه کې دومره ماهره نه ده که نه نو دې ورله ځکه داسې دا جواب داسې ورکړو که نه I don't think so وایي نه ښکاري راته چې ستا مدد وکړمه ټیک ده نو مخې ته اوس ځو ټیک ده نور مخې ته دا سین ګورئ Come on. Please. اوس ګورئ د هلک ورته څه وایي کمان پلیز اوس کمان چې دی که نه دا په هر ځای کې جدا جدا مطلب ته دی راځي تاسو هغه اولنۍ چې کومه فقره استعمالولی هغې په بیس سره هم ته دې مطلب راځي ټیک ده او مختلف ځینو کې ته دې مختلف قسمه مطلب راځي اوس دلته کې دې هلک اول څه استعمال کړي وي دی وی I'm in some trouble here can you help وایي ما ته لږه مسله ده آیا ته زما مدد کولی شي نو دې جنۍ ورته انکار وکړو که نه نو دی ورته اوس بیا څه وایي کمان پلیز د کمان مطلب اوس دلته دا راغی وایي پلیز زما مدد وکړه د چې ورته وي کین یو هیلپ دا هیلپ هم دا مطلب ته زما مدد وکړه د دغه فقره اوله کې استعمال کړه بیا ورته جنۍ انکار وکړو نو ده بیا ووی کمان پلیز وایي پلیز زما مدد وکړه ټیک ده دا بل ځای کې راځي د هغې به بیا جدا مطلب وي په هر ځای کې جدا جدا مطلب به وي خو اوس دلته کې دا مطلب دی راځئ اوس مخکې ته نور ځو My Zodiac won't go, and all I need you to do is just pass me the tools. دا فقره یې واورېده خو ډېره زیاته اوږده ده او لږ کمپیوز پکې هم شوی خو نه کمپیوز کېږئ مو یو ځلې بیا هم واورئ My Zodiac won't go, and all I need you to do is just pass me the tools. اوس څنګه دی څه غوږونه یې ټرین کېږي او که نه
یو ځل یې درته په سلو ورجن کې لګوم بیا یې یو ځل واورئ. My zodiac won't go, and all I need you to do is just pass me the tools. ښه اوس راځئ چې زه یې درته ووایم ټیک ده. دا هلک څه وایي my zodiac won't go and all I need you to do is just pass me the tools. نو ته دې مطلب دا دی که نه وایي my zodiac won't go. دا zodiac چې دی که نه دا د کشتۍ یو قسم دی ټیک ده. دا کشتۍ ته وایي zodiac. نو دی وایي my zodiac won't go. زما دا کشتۍ څه ده دا سټارټېږي نو دا چلیږي نو نه ځي نه روانېږي. won't go نه ځي. my zodiac won't go زما دا کشتۍ نه ځي. and all I need you to do is اوس په دې ځای کې ګورئ دلته کې دا آل چې دی که نه and آل مونږ آل وایو خو زیاتر دا نیټیو سپیکر څه دي هغو دا آل څه دی دا آل داسې نه وایي هغو دا ایل د ډارک ایل وایي ډیپ ایل وایي. نو د څه وایي all د آل په ځای څه all وایي and all I need you to do is او په دې اخره کې دوز چې دی که نه دا ډو از د کمباین کړل نو هغې نه ډوز جوړ کړو ټیک ده. نو دا څنګه ډي او بیا جدا دی آی ایس په دې آی ایس کې دا آی څه دی دا به مکمل فینش کو ختم به کو او دا اس په دې ډو سره کمباین کو نو دا به څه شي ډوز. دا اس به بیا ته زیډ آواز ورکوي ټیک ده ته زیډ په اخره کې نو دا څه شو ډوز. وایي my zodiac won't go and all I need you to do is just pass me the tool. اوس دا just چې دی just د په دې په اخره کې دا ټي دی just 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 خو دا just د پول نه پروناونس کوي. کله چې ته پول just وایې که نه نو دې سره ستا دا خوله څه ده دا بیا لږ شانتې انخلي دا ټي چې پکې کله بیا وایې نو بیا ته په سپیډ سره دا ټکی نشي ویلی نو دومره هغه شانتې دا ټکي ته لر کوي ته دې نه دا ټي لر کړل دا صرف just وایي just. تاسو بیا واورئ دا My zodiac won't go, and all I need you to do is just pass me the tools. هو وایي اورېدو نو دې څه وایي just pass me the tool دا ټي پکې نه پروناونس کوي ټیک دا ټي به تی هم مکمل فینش کو ختم به کو just pass me the tool. my zodiac won't go and all I need you to do is just pass me the tool. وای my zodiac won't go زما دا کشتۍ چې ده دا نه ځي نه روانېږي نه سټارټېږي and all I need you to do is صرف ته داسې چل وکړه که نه صرف ته دقه خدمت وکړه just pass me the tool. دا کم ټولز چې دي ټولز دا کم په دې کشتۍ کې فلاسونه پراته دي پیچکسې دا ټولز پراته دي وایي ته صرف داسې چل وکړه just pass me the tools. دا ټولز څه دي دا ماله راکړه. my zodiac won't go زما دا کشتۍ نه ځي and all I need you to do is ته صرف دا خدمت وکړه just pass me the tools. دا کم ټولز چې دي دا ماله راکړه ټیک ده. نو I think چې تاسو به دا کلاس انجوای کړی وي او داسې به سټیپ بای سټیپ ځو که چېرې ستاسو ریسپانس ښه و نو زه به کوشش کوم چې نور هم مخې ته داسې کنټینیو کلاسز وساتم او ته دې نه هم تاسو ته ښه ویل ښکلې زبردست ایکسپلین کما ټیک ده. نو په دې سین کې چې زموږ سره کوم مشکل الفاظ دي هغه راځي چې اته هم په دې اخره کې ایکسپلین کو چې هغه سره تاسو هم یاد کړئ. په دې کې یو استعمال شو هیلپ مدد ته هیلپ مطلب دی مدد بل ټربل ویل کېږي پرابلم موږ څه ته وایي مسلې ته او دغه د مشکلاتو ته هم ویل کېږي ټربل ټیک ده. ټربل مطلب دا مشکلات یا پرابلم یا مسله. بل د زوډیک چې دی که نه زوډیک دا ته کشتۍ یو قسم دی ټیک ده. نو نننی کلاس به په دې باندې سټاپ کوو ځکه چې بیا ډېر زیات اوږدېږي او تاسو به بیا بور کېږئ. د را روان کلاس پورې انتظار کوئ. تھینک یو. بای بای. د الله په امان.